من ملي اردو ټولو مشرانو او کشرانو وینا افسر عسكر ټولو ته ډاډ ورکو په دې خاطر چې دا ولسونه د تاسو سره دي دا په دې معنا نه ورکوي تاسو د موږ اولادونه یاستئ تاسو د موږ ورونه یاستئ د تاسو هغه هر کس چې چېرته شهیدیږي د ولس درباندې خفه کیږي ځکه د ولس بچی یاستئ تاسو له بل هېواده نه یاستئ راغلي تاسو د ولس بچیان یاستئ د تاسو د قربانۍ قدر کوو او کړی یم دا او غوښتنه کوو چې هغه شهیدان چې کوم موږ د ملي اردو یا امنیتي ځواکونو کېږي حکومت باید په خپل وخت هغې ته رسیدګي وکړي هغه امتیازات چې ورکول کېږي هغه باید په خپل وخت ورکول شي نو زه بیا هم د تاسې د دغو قربانۍ نه مننه کوم کورمدان مشکلات خو هم ډېر ګاللي دي ځکه تاسې روزانه په جنګ کې یاستئ